د مشهوري سندرغاړي نازي اقبال یو بلا بیا حیا ویډیو راغلی دا کغړی چې تاسو هم دغه ویډیو ګورئ دلته در سره شریکوم تر اخره را سره ویډیو ضرور ګورئ خو د ویډیو شروع کې دوه وړاندې کمبلګری چې موږ سره چینل کې نوی دی مهرباني وکړئ زمونږ چینل یار کلیک ته ضرور سبسکرایب کړئ ور سره د ګنټې نه خامخا وخی بلګرو نازي اقبال چې د پښتو ډیرا تکړه او مشهور هنرمند ده هغه په سلګونو سندرې خپل اولسته ډالې کړې دي او په هم دغه وجه باندې هغه ټولو پښتنو ډیر زیاته خوخه کړې هم ده دوستانو د هغه خو ډیره داسي ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې وایرل شوی چې په هغه کې لیدل کېدل چې هغه د بدکارۍ کار د هر چا سره کړی دی او دغه تور په هغه اکثر لګیدل دی چې هغه په بهر هیوادونو کې د نورو هلکانو سره دغه غلط کار کوي او دغه کار پر خپل خاوند کوي چې نوم یې جاوید پیزاده دوستانو د هغوی سمو د وړاندې طلاق هم شوی خو د هغه وجه مخې ته نه راغلی چې دغه طلاق ول شوی اوس یو ویډیو بل په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دا چې په دغه ویډیو کې لیدل کېږي چې هغه د هوټل په کمره کې د شرابو په حالت کې دغه ناروا کار د چا سره کوي دوستانو دغه ویډیو ډیره زیاته وایرل شوی دا چې دغه سره لیکل شوی دی چې جاوید پیزا په خپل خزه باندې په لندن کې اوس داسې کارونه کوي او په دې طریقو به پیسې پیدا کوي دغه ویډیو باره کې لا تر اوسه نازي اقبال هیڅ نه دی ویلي چې آیا دا زما ویډیو دا قبول څوک دی خو دوستانو په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دا موږ ته په لاس راغلی دا که غواړی چې دغه ویډیو تاسو هم وګورئ نو زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ موږ ته کمنټ وکړئ دغه ویډیو به تاسو ته ضرور ملاویږي بیا تاسو خپله فیصله وکړئ چې آیا دا نازي اقبال ده او بل څوک د دغه سی نورو ویډیوګانو لپاره زموږ سره اوسئ تر بل ویډیو پورې په لوی لاس پارم د لوی لا پامان.